يوم البجمة دار الشريف اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين تمارون رب العالمين قرآن شريف کی فرمائی يوم مسلمان بندي مؤمن اوغنے کاملو کی اغل دا غنے کامل اجر اللہ پا دنیا کی مورکی و پا آخرت کی مورکی دا ٹورن لنبے خبر دا ایمان دا ایمان کا چاکینی او دا دنیا نا بی ایمان یا سرے لال کافر دتا دا دنیا دا خیر خیگلو اس پیدا پا آخرت کی نمیلے تا سوینے دا کافرانم خیر خیگل خیو بل سرکی اغیم خپل عبادت خانے جوڑے اغیم دا رفاہی کارونہ کئی او یتیمانان و کنڈ و سردر بے خدمت کئی و ایمان و سرنشتن و اللہ قرآن شریف کے فرمائی و قدمنا الى ما عملو من عمل و جعلناه هباء منصورا کافر و چی دنیا کے دا خط کارونہ سمر کڑی دی اخیرت کے بدا سیوی لکا دا زرے چی پا دیوا کی شندلی شیوی اس بنی ایمان ضروری شے دے دٹول و نمخ کے او ایمان خنے پاک منتاس لنا کڑے دے دا خدے دیر بے نعمت دے خدا ایمان دے خدے منتر خبر تبوت دے بے انسان دا کافر دا دنیا نا لا دا غد بخنی اس نشتا دا غد طول عمر پا دوزخ کے دے دا غد دوزخ جن دا ختمے دو بالکل نہ دے او مسلمان دوڑا لے دے دو قسمہ دے او اغا مسلمان دے چھے اغا نیک عمل دے اغا نا خوچے سوخی جنیخ بجنت دے دے جو اغا مسلمان دے چھے اغا بد عمل دے اغا تب سزا ملو شی پا قبر کم ملاوی گی پا خیرت کم ملاوی گی دو زخم کی دی شیو شی لیکن بیا بے رب العالمین رو باسی او جنت تبے دے گی ایمان نو ایمان سرچی او انسان نیک عملو کی اللہ فرمائی دل دنیا کے اجر ورکوں و پاخیرت کی مورکوں اس نیک عمل سے توئی نیک عمل ارکار توئی چھے دا اللہ و دا غد رسول دا منشا مطابقی او کہ یو سڑی دا سے کارو کی چھے دا کل خواہشات و لان دے دے لگیا دے کار کئی دا اللہ و دا رسول دا منشا مطابق نی دے تا دے کمل نوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا یؤمن واحدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما جئت بہی وی تراغ پورے تاسو کی او انسان مسلمان نشی کے دے ترسو چے دفل خواہش دا شریعت تابع کڑی نی نیک عمل خودے رلوی خبر ہے دا صرف دا نیک عمل ارمان دا تا یو مثال ہوئے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دا زمان دا دے امامانو کی دا دین چے کم مشور سلور امامان دی دا دے قرآن و دا حدیث نے مسئلے ریشتی دی امام دیتا ہوئے قرآن باندے ارسلی خو نپوئی گی و حدیث وار انسان نپوئی گی نو بعضی غرر تعلیمان اغیی دا قرآن و دا حدیث نو مسئلے رو بس نو یو پاگے کی امام احمد ابن حنبلو او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دارنگ دا آگے دا صحابہ وغیرہ دا لسو لکو احادیث و حافظو دیر لوے سارے نو دا غا امام احمد ابن حنبل پا گوان کی او لوار اسے دا لواری بے کولا الوار چکل من شونو پیو عالم دا لوار پا خوب کیو لی دا چیر دا مرگ نپس دیر خشتباخ کی دے چمنو ندی افشارو ندی خیر زیاد خوشحال دی نو دی عالم پا دی خوب کی دی لوار نتپو سوکو وی لکا اللہ دا سرسو کلل یروی چی کلا را نسووتا نو اللہ نیخ پنیغ جنت نبوت لب او یجیبہ کاری را سردو کو چیز پا دنیا کیم دا احمد ابن حنبل گاونڈیو ما تا دی دیوال یو بطر شریکو
دی لور او د احمد ابن حنبل وی په دنیا کې مداه گاونډی مو په خیرت کې ملا فرشتو ته وی د احمد ابن حنبل زیل بوده دل تیم داغ گاونډی کې یره وی حیران شم د خوب نه چې را پاسې ده نو حیران شم چې چتا دا سړی امی سړی دی او احمد ابن حنبل مرتبه ده هغه خدای ورکوي هغه خو د لسو لکو احادیثو حافظ دی هغه خو ډېر لوی سړی دی احمد ابن حنبل دا هغه خو په جنازه کې لس لکه خلک شریک شوي دي سپونه خلکو شمېرلي و بیا اندازه لګولی و چې یو سب کې څومره خلک راځي او سړی څه کې خلق خزی را ہوتے بھی پینزش پیت زر خز و دا احمد ابن حنبل جنازہ کرے خلقوی مرو دے خودوی نمونگ بودو شاتا والا رو دا سفون اشپیرے لیو پاقی اندازا نو دقو طولو مر دا رسول اللہ مبارک دا حدیث و خدمت کرے او پاقی گرے تکلیفون ہم تیر کرے دیر تکلیفون یحیی ابن اکسام لوی محدث تے اگوی ما احمد ابن حنبل پا خوب کیولی دا نو ما ورته وی چې الله د سره څه وکړل نو احمد ابن حنبل د قرآن شریف د مخه په درو والی شوی په یوه مسله کې هغه اوږده خبره طالبانو خبره په درو والی شوی بې هوشه شوی ډېر ظلم ورسره شوی نو هغه ورته وی چې کله الله ته مخامخ شومه نو الله راته وفرمایل چې احمده زما د قرآن د مخه دې تکلیف تیر کړی دی او زما په قرآن دیوال خوړلی دی او ډېر تکلیف دې تیر کړی دی یو انعام در کومه چې داسې انعام مې بیا د پیغمبر نه بل چاله نه دی ورکړی نو هغه څه انعام دی وی چې الله راته وفرمایل چې احمده ما سره تر اوسه پورې چې چا ملاقات کړی دی من وراء الحجاب د پردې نه پورې غاړی کړی زما د بنده منځ کې پردې وي او تا ته دا پردې لرکوم زما دې مخ ته نیغ نیغ وګوره لوی سړی و که نه هغه تاریخ تاسو که دغه زر کتابونه پرې لیکلی شوي نو دا سړی وای د عالم کې حیران شوم چې خدای دې لور ته وګوره ټیک ده نیک سړی وای خدای وبخښه دې کې شک نشته دا نیکي یوازې ده یو خاص سړی پورې تړلې نه ده امی سړی هم خدای په نیکیو کې الله جنت ته لیږي جنت خو د یو مخصوص ډلې دپاره عالمانو یا د نورو لپاره نه ټول به ځو الحمدلله خو خبره شک دلته دی چې د ده د احمد ابن حنبل ګاونډي کې ده خوب نه راویښ شوم او سوچ کې پرېوتم رالم نو دروازه مې وویل اخه دی آواز راکړه څوک دی وای زه پلان کې به خلکو خو پېژنه عالم وم تا له راغلی ما ستا خاوند په خوب کې ولیده دا خوب ګورې بشارت چې ښه حدیث کې راځي مبشرات ورته ویلې شوي دي د بخاري شریف حدیث ستا خاوند مې په خوب کې ولید په جنت کې جنت په باغ کې خو د احمد ابن حنبل ګاونډي د څه عمل کړی دی ښځې ته د خاوند عمل پته ما ته هغه عمل وښه وی چې یاره هېڅ عمل یې نو خو یو کار و دا وه چې کله ده به سټک وو اوسپنې به یې نیغولې دلته مثلا لرونه تېروه او څه کوه دا سټک وي خو چې بانګ به الله اکبر وي که نه نو که سټک به یې لاس کې اوچت کړی وو او را برو به نو به اخوا کی خود و ایمات دا اللہ را طرف نواز و شجومت تا برو الان که سلیخ و سٹا کو چیت کلی را برایی اسی بھی مو چیت کلی پا برولو سٹیم لگی نا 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 که سٹک بو چیت دمو خود چی اللہ و اکبر التا بے کی خود بس پا بسید او جمعت تا بلا او دست بیو که نفل بیو که المن بیو که بیا برا ما تر اللہ را طرف نبولاو شوا دا بان چی دی اللہ اکبر دا خوی بنده خدا دا اللہ را طرف متاتا ورس کی حی علی الصلاح ما گل رش حی علی الفلاح کامیابی سی دل رش اگر منزا و کامیابی نن بلی قبر که دل تپتا لگی چه کم سلی منزا لارو بانگ سر لارت نن دل تپتا لگی دا بانگ احترام دا خدای دا نوم احترام دا ریزی از ضروری دمارو نو یو بیدا چل کم دویم من با پا کوتا سملاستی دو برا نو احمد ابن حنبل بم په کوټه سملاستې ده نو احمد ابن حنبل چې ماسخوتن مونږ به لیده مخامخ به مونږ ته ښکارېده ګاونډه به ماسخوتن چې به راغې اوده به شو نو دې په نیمه شپه کې پاسې تاجود به یې کول خدای ته به یې ژړل
نوی زما دا خاون با پدر چی وولی دا احمد ابن حنبل تا بیو کتل چی اگه با منس کو جلل بینو دبا یا اللہ بچی ترا پغار کردی دیو لیر غریبی دول ارز می سندانو شتک والی دی لسون مستدی ارمان که دغه نوی دا ستړی والی نوی زبا مست پاسی دلی و موداسی منز با ما مست کردی و نشم ستړی ام دیر زیاد لسون می خوگی گی او سار با بیا بچول روزی گتم سندان و سٹک پوا دقا ارش پچی با پدر ووڑی دا او احمد ابن حنبل تا بیو کسر نو دا ارمان بیکاو او گور رمارونو که یو انسان نیک عمل اوم نکی او دا نیک عمل ارمان مو کچی ارمان دا سی عمل زو کم اغلا خود سونا لوی مرتبو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا حدیث وینا دا یو انسان دا گناہ عمل کئی او بل و یرک داس ماستم طاقت وی دا با مام کڑے وی دا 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 گناہ برابر دو نکلا غوکلا خود دیو اگا پا ویزر پا گناہ کی برابر شو او چی یو سلی نیک عمل کئی چالا خودے پیسی ورکی صدقہ ورکی او دیو یرک ما سر پیسی وی دا سی با مام ورکڑے دا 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 اجر و ثواب برابر شو اگا ور پرو دور نکل یعنی اللہ سونا پا خل بندگان و پا خل مخلوق میرا بانا جا چی دنے کے سو کرمان کی یو دنے کے یو سلی تمنا کی او فکر کی پاغیب اللہ انسان اللہ جلو جا زمارون مونگ ترا جنت خود ایر احسان کردی خو مونگ تی پا خل تختو مونگ نیکو تا اس توجو نیست دنن خو خپکے گے بدے نیت خلق غر کو تبا دولر وز خلق پا دا اجرو کے پا بیٹکونو کے پا لارو پا کسو کے پا مقبرو کے نٹے و نٹے و نٹے پزول نا پاکی دا دنیا سفیدشتا و نا پاکی دا آخرت سفیدشتا خسی دون ام پاکیشتا آگا سوک نیستے مانے غلط خلق لگیا دے جو تسبیح نیستا چی سوک والی اللہ پیاد کی درود شریف نیستا چی سوک ہوئی دا قرآن شریف تلاوات خلق پریسر مخواب جمعاتولو کی منگ سارا و ماس خوطان مازیگر بخلق کین انتال قرآن برا تلاوت کن تصویر بخلق و سر لاس کی و ذکر بیکو دروس شریف پر اشی ختم شو خدای دینا پس بسکی گی او جن باندی اعتماد رونو مصادی خدای خاطر رو که داغ قبر دیگو ری را لو سونا جن بدا مون پاس سوخ بدا مون سونا زندگی بی بیاو اللہ کرا چا بچی پکار شی کدا چا مال پکار شو که بنگلہ پکار شو که موٹر پکار شو که جہداد پکار شو ارشاد پکار شو بابو سے پھلے پک دیو بھائی اینن خیرت تلا اوزا خوچی رشتیا خبری زمان خو مزاج کی چاپلوسی نشتا دا غصب با خبر تاب زادہ بابو سے بری خسر غم خواده که دومن نر سڑی مانے لی پس حالوک که نر سڑی زمان دا قرآن شریف شاگرد مو ترجمه سلور سلور نیم کاله ما سرا یه وقتی ما ترجمه کوله ما سرا بناس لما مورید مو سبقونه را بی اغشتی و بی باقی در تصویب بلاس که بی چا سر تعلق مو نوار و بشون در قیدی ذکر کن منزی در جمع با مستقل کن ویش رو جیو سم دنی ولی دی غالبا ما خود چونکی مصروفی ها زیادی نو در منزی در جمعه تلم نو ما تلار که ولارو ایسی زود ایداک سر وی تمانا نی خبر او زخو اسپتال تم تلی مو بی ہوش اوڑی مو دا دی اغیر میمتا پتن را لگی دا بی آورا لگ میسی چل دی را تا یہ روی زمان دا یو لاس اخپا پالا جوالی او سموی کل کلمی دا لاس اخپا او دشی زمان یو دو سی ڈاکٹر دی پدی نوخار که دی فالج علاج کئی ما غل او لیگا میدر تلال شاگر دی فالج علاج کئی او قابل سڑی دی ڈاکٹر اسحاق ما غل نی علاج شروع کٹک شو بیا بیا ٹک تا مال را گیا بچی و سرو بیا بلکل نور ٹکیم خو سر میلے گردی چا کردے لا کورونا مسئلے وی نما غصر پا تیلفون معلومات واقش تلماوی دا سر چا کرویو اگا چیٹے موتورو لے گلے اگا وطا یو دارو لے گلے اگر سر بلکل ٹک شا ویش رو جے مونے وی لا اختر پرا دی مات دی زوی وی چے ابا دنان تا پوسکری چی سار منزل والی رو نواتا وطا وی چی بیمار دی اونگی زخو پا حیزای آده توخی بیماری خوی خوشی بیر دا غشی موچه غریب لا دا دنیا زندگی سری گوری
سړی حیران شي چې خدای پاک پرون ټیکو اولو ټیکو روجی ونیولې خبرې به کولې ټیک ټاک وګرځېدم خبر ته لاړم او چې یو ځل قبر ته سړی لاړ شي بس خبره ختم بیا واپس راتلل نشته زما والد صاحب خدای پاک دې وبخښي سخت طبیعت او خو موږ سره ډېره زیاته خواري کړې وه ډېره زیاته چې د هغه جنازه کله موږ ولامبه او جنازه هم رسته که نه یو خبره مې ذهن ل راغله اوس به کور مې نه هېرېږي زما خویندې ورونه وې نو ما وې مې دې اوس د دې کور نه ووت واپس به دې په دې دروازه نه راځي ختم بس کم کټه کم اے سی کم بستر کم آرایش آسایش چې څه سامان و ټول پاتې شو بیا واپس سړی نه راځي او بیا به راسره والد صاحب هسې زړه نه مې یو درد ووت ما یې زما ستا ملاقات به بیا کله کېږي پته نشته زمارونو مرګ ته بدن تیار شو بابو صاحب ډېر زیات ښه سړی دا د رښتیا یم ټولو وایه ډېر ښه سړی او خدای پاک دې او دا خو زره د ګوي ورکوم د دې خبرې چې مونځ به مستقل ما پسې تر څو چې هلته زما جمع کوله مستقل به راته مونځ به کوو باقی زره مانځه پابند په ټیم د مانځه پابند بچو ښه تربیت یې د خپلو بچو کړی او ترجمې به ما سره کړې ده ذکر اسکار به کول ما دا ذکر دا ذکر دا مې ورته خوله به وي او سم ښه سړی داسې به څوک ثابته نه کړي چې له ده د ژبې نه یا د لاس نه یو مسلمان ته ضرر او تکلیف رسېدلی معاشره کې خامخا د سړي نه بعضې وخت کې افغان هم راځي هر څه راځي هر څه راځي سړی ښه سړی زما ورونو دعا ورته وکړي چې الله پاک یې مغفرت نصیب کړي الله پاک یې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي کوم نیک اعمال چې هغه په دنیا کې کړي دي زمون خدا سے ولا کرو رور کر باندھ نہ لڑ خدا دا غنی کو اعمال و اجر ولا پا قبر کی ول با خیرت کی ولا ول دا ترجمے اجر ولا پا خیرت کی ول تم بیماری تکلیف میں تیر کا اللہ دا غی اجر پر قبر و پا خیرت کی ول او دا لکان بچی تی پاد شو ما شوان جنا کے پاد شو اللہ دا غی ملشی رب العالمین دی ولا دا خیر دنیا و دا خیر خوشالے ور کی او اللہ دی ولا پزلا صبر پٹے ول لگے تمنا مرزگان وفات شیو دے اللہ دے طول ہو او اللہ پاک زمون ایمان نصیب کی اللہ زمون خیر خ کی او جس عمر بیماران دی کورونو کے اسپتالونو کے اللہ طول شفا اخر وقت